زه مولانا جمیل احمد خبرې کوم د جمعیت علماء اسلام ضلع چارسدی سیکرټري اطلاعات یم. د تقدس حرم نبوي کانفرنس په حواله سره زه د چارسدی عوامو خواصو ته ټولو سیاسي مذهبي پارټو ته کاغه هر سیاسي مذهبي پارټي سره تعلق ساتي، که پیپل پارټي وي، که نیشنل پارټي وي، که قومي وطن پارټي وي، که مسلم لیگ وي او که جماعت اسلامی مذهبي پارټي وي او سره د پی ټی آی نه چې هغې امت مسلمه کې داخل دي، هغوی د حرمین شریفین تقدس دا د خپل ایمان حصه ګڼي. نو د دې حیثیت نه زه ټولو سیاسي مذهبي سماجي تنظیمونو پارټو ته اپیل کوم چې 25 تاریخ باندې د مازدیګر 15 بجې چې پېښور کې کم تقدس حرم نبوي کانفرنس دی په دې کې بھرپور انداز سره شرکت وکړي، تقدس حرم نبوي کانفرنس هغه کامیاب کی او پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم سره د خپل مینې محبت او د عقیدت اظهار وکړي. خاص کر د جمعیت علماء اسلام د یو سی د وی سی او د تحصیل سیکرټري اطلاعات ته امزه اپیل کوم چې په دې حواله سره قوم کې آگاهی مهم هغه پیدا کی او قوم په دې خبره باندې پوي کی چې دا زمونږ ایمانی جذبه ده، دا زمونږ د ایمان حصہ ده. د دې وجه نه موږ به تقدس حرم نبوي کانفرنس کامیابو. وجه دا ده چې دی په امت مسلمه کې داخل دي، دوی ځان ته مسلمانان وي، دی د ریاست مدني داویدار دي، دوی د کرپشن د غلا د غلطه هغه مخالفت کوي، دا د ایمان یو حصہ ده. نو د دې وجه نه دی حرمینو کې موږ سره شریک دي، الله رب الجلال وحدانیت موږ سره مني، د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم رسالت او نبوت موږ سره مني، نو د هغې تقدس به مني. تقدس د حرمین په حواله سره دا کانفرنس دی. نو د دې وجه نه موږ د پی ټی آی کارکنانو ته هم دعوت ورکو چې په دې کې بھرپور انداز کې شرکت وکړي. ورته سیاسي لحاظ سره اختلافات لري، تاسو عالمان باندې دا یو تورم لګی چې هر دوی مذهب کارت استعمالي، نو نه ګڼو چې نور پارټۍ په دغه کې ګډون وکړي. منګه دا وایو چې یاره دا مذهبي کارت دا د سیاست دپاره کم از کم منګ نه استعمالو. د دې وجې نه خو منګه ټولو عامو سیاسي پارټو ته دعوت ورکو، که منګ مذهبي کارت استعمالو نو بیا به منګ نورو سیاسي پارټو ته دعوت نه ورکو. منګه دا د انسانیت یو فریضه ګڼو، د اسلام او د مذهب او د دین یو حصہ ګڼو. په دې حواله سره موږ ټولو سیاسي او مذهبي سماجي پارټو ته دعوت ورکو. مولانا صاحب کله ختم نبوت کانفرنس، کله سیرت النبی کانفرنس، کله چې کوم دینو په جنازه کې یا د دې وخت چې کوم دي د حرمین او تقدس کانفرنس دا نمونه ورکړي کېږي. دې وخت کې د حرمین او تقدس د کانفرنس مقصد څه دی او د دې ضرورت ولې پیښ؟ مقصد عمدقه تقدس بحالي زمونږ مقصد ده او ضرورت دا پیښ شو چې را مسجد حرم نبوي کې د ګستاخانه الفاظ استعمال شو. هغه زه دا نه وایم چې ګینې دا د یو سیاسي پارټو سره تعلق ساتي، دغه کسان ګستاخ رسول دي، دوی د ایمان او د اسلام نه خارج دي. نو منګه د دې په مخالفت کې دا تقدس حرم نبوي کانفرنس هغه کو، هغه که د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي فکار دا دي چې دا د خپلو پارټو نه هغه خارج کی او وی باسي. دې به کم مشران راځي او دا ټول خرچه چې کومه جمعیت علماء اسلام برداشت کوي؟ دا ټول خرچه جمعیت علماء اسلام او دارنګي عوام الناس برداشت کی. منګه مختلفو ځایونو کې چندې کړي دي او میټینګونه هم کړي دي، خلکو را سره گاډي منلي دي، تاجران حضرات او دارنګي سیاسي پارټو چې باید زمونږ سره خصوصي روابط هغې پکې امدادونه کړي دي، او خاص کر زمونږ تنظیمونو په دې کې مختلف ځایونو کې چندې کړي دي. نو د هغې په حواله سره موږ دا وایو چې راهنمایي هغه جمعیت علماء اسلام کوي، خو دې کې جانی او مالی قرباني ټول امت مسلمه افراد ورکوي. دا صوبایي او مرکزی مشران به دې ته راځي د جمعیت علماء اسلام.